بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران کتن کو زابید حسین نو نیو ټاپک سره تاسو به خدمت ما امید لرم چې تاسو بخښه کتن کو په ډیټا پکې باندې تاسو سره پښتون د هشتې مبارک با هم چې پښتون د کمزین راغلې را او د پښتون ته د پټان او د پښتون مولوی نو د دار دا را کمزین راغلې درازي را. چې تاسو دې په اړه یو څه انفارمیشن درکو د پښتون قوم تاریخ کتن کو د پښتون قوم د تاریخ په اړه کې مورخین ډېر زیاتې نظریې لري ومن باندې نظریات دادا چې پښتون قوم د آريا یا د یونان قبيله سره تعلق ساتي د ویمه نظریه دا راته چې پښتون قوم د قیس عبدالرشید اولاد دی او دریمه نظریه دا راته چې پښتون قوم د بنی اسرائیل او د یو قبېلې اولاد دی نو دا د ویمه نظریه او د دریمه نظریه د یو بل سره تعلق ساتي ځکه چې باز مورخین دا لیکي چې قیس عبدالرشید هم د بنی اسرائیل او قبېلې سره تعلق ساتو کو چرې تاسو د پښتون ته په اوسه کې ته مسلمان یې کو پښتونې نو پښتون به تاسو ته وی چې ز 1400 سال مخکې مسلمانیم او 5000 سال مخکې ز پښتونیمه پښتان په اصل کې د یاقوب علی السلام د دوو زمونو اولاد دی او دوی بني اسرایلو پرغون چې کلا په مصر کې ظلمونه شروع کلو نو یاقوب علیہ السلام د الواد د مصر نه هجرت او کو افغانستان ته راغل او دلته کې ډیره شو بیا ډیره مو د پس بوختین سر یو ظالم بادشاه په مصر باندې راغې نو د بعد مسلمانانو سره ډیر زیات ظلمونه کول او د دو دوی مشران به غلامان جوړول د دو دوی زنانه سره به ډیر زیات غلط سلوک کو نو دا بني اسرائيل د دې بوختي نصر د دې ظلمونو نه تنگ راغلل او یو بل سره جرګاو کړل چې کوم بوختانو رونه زموږ نه افغانستان ته تللی نومنګل ال تلل پکارد او دا غوینه مدد غوختل پکارد نو چې کله دوی افغانستان ته راورسېده او دیخ پولرونو ته خپل پر یاد وره نو د درونه ډیر زیات خپه شو او وی ویل چې مونږ لا جون دیو او زمونږ پرونو باندې دومره ظلمونه کیږي نو د دوی د دې ځړنه بیساخته یا نارو وته چې اه افغان یعنی افغان نو د دا دې دا وانا د دا دوی نوم افغان کې هدلې شو نو د دین اورستو دوی د دې رونو سره مرګري شو او بوختي نصر له داسې شکست ورکو چې راتلون کئم نسل به هم یاد ساتي او بیت المقدس هم د پښتنو آزاد کو دوی بیا افغانستان ترالو او د وخت تر دو سره د دوی تعداد او طاقت سیوا کيدو بیا زمونږ د اخيري نبی حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم دور راغ نو حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم دلته اته صحابه پجرګ باندې راولېګل دا اغوی مشرې حضرت خالد رضی الله تعالی او کوله نو پختنو د دې جرګي ډیر زیات خیال وساتو او دې جرګي دوی ته د اسلام دعوت ورکو نو دې پختنو خپه آرام سره دا ټوله خبري ووري دي او دې صحابه او تی اووی چې مونږ بستا سو د دې مشر سره میلاوي ګو یعنی د حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم سره میلاوي ګو نو صحابه ورتوی چې ډیر خپل خبره دا تاسو زمو سره لاړ شي نو د دې قبلي سردار قيس عبد الرشیدو نو کلی چې دوی التا لاړو او د حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم پلاس مبارک باندې ایمان راوړو او د دوی دواړو په منسکی ډیر خولي خبرې وشوي نو باز مورخین بیا لیکي چې د جهاد په موقع باندې د افغانین رونه ډیر په বাহাদুরي سره جنگیدو نو حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم چې کلا د دوی دا বাহাদুরی ولید نو د حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم د خولي مبارک ایا جمله وتا او اغه جمله دا و چې اولایکا پتهان الاسلام دا پښتانه د اسلام د کیشته پښتي دا پتهان ویلې شي د کیشته لاندې سټه او بو سټه چې کوم لرګې لګې دله او اغه او بو نش خرابولې نو دغې لرګیتا پتهان ویلې شي نو حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم مطلب دا او چې پښتانه د اسلام د پتهان پزایبان نیکار کړي یعنی پښتانه د اسلام بنیاد او ملاتړ دی نو چکلا دوی افغانستان ترالو او دلته د دوی تعداد سی واکېدو نو دوی افغانستان او وسته دا پاکستان کوم علاقہ را خیبر پختونخوا نو پدای کی خوار شو او پاکستان د تقسیم نه بعد دا خیبر پختونخوا پا د پاکستان, پاکستان سره شامل شو نو کلی چې دا پختانو واپس افغانستان تراتلو نو د جې به روجي دا دوی دا پطهان پختانول اسلام کو نو بیا دا پختانه پختانول اسلام شو نو دین د پختانول اسلام نه پختانه جو او کلی چې دا لب سند پنجاب او بلوچستان ته لاړونه اغوی نا دا پټان نه پټان کو مطلب دا رې چ پټان ته جوړ کو پښتون دو قسم لري یو داسري چ پښتو وي او بل داسري چ پښتونوي کم چ پښتو وین او غيټوي له شي افغان پټان او چ کم پښتون نو وین او غيټوي له شي راچپوت پټان چ پسند پنجاب او ب بھارت کې کم نوم اخیر ته خان رازي نو دغه راچپوت پټان پښتونخوا واخید د سې قوم دی چې په دې په قوم کې د اسلام نه علاوه بل مذهب نشته پښتونخوا په میهمان نوازی په بازاره او په نظم تباندې مشهور دی د خیبر پختونخوا افغانستان ته ډیر زیات صحابه م عمر راغلي او دلته د قران تعلیم عام کړي له کتون کو امید درم چې تاسو آپ هټاپیک معنی پوښي او یو کس پکېم څه پوینت 350 نو تاسو مونږ ته کوم کمنٹ کولای شئ زماره چینل سبسکرایب کړئ دا ویډیو لایک کړئ دا مرګور سره شیر کړئ نو مرګور او تته هم پیدا ورسی او ما لی اجازه ترکه د الله په نام